د صدقې باره کې حکم روان و. الله تعالی فرمای وی کم سړی چې صدقه ورکوي او هغې کې د ریاکاري مقصد وي او خلکو ته ښودن کې یا په هغې احسان او جبر مقصد وي، نو د دې مثال ورکوي وی دا سړی داسې دی کالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر. وی دا د مسلمان د شان مطابق نه ده بلکې دا منافقینو کار به ظاهر یو شانته او باطن کې به بل شانته. نو دا شانته صدقم که یو سړی د خلکو د ظاهر کتو د پاره ورکوي نو هغې ته خو اجر د هغې کتونکي ته میلو شو چې او دا سړی سخي دی، خو باطن کې دی د دې اجر نه محروم شو. مثال ورکوي فمثله کمثل صفان علیه تراب. مثال داسې ورکوي وي یو کاڼی پروت دی په هغې باندې خاوره پې ښه زیاته پرته ده. خاوره پې داسې پرته ده چې یو سړي په دې کې تخم وکرلو، کاڼی لاندې پټ و، ده وی چې یاره د دې کاڼي د دې تخم د وجې نه به ماته څه غنم ذرات خوراک وغیره راوځي، خو لږه تیزه هوا او باران چې په دې باندې راغو نو کاڼی خو بلکل صفا شو، هغه کومه دوړو نه تاته خاوره ښکارېده او ځمکه ښکارېده هغه ختمه شوه. نو وی دا شانتې چې یو سړی صدقه ورکوي نو چې څنګه دې سړي ته د دې تخم نه څه فایده ونه رسېده، څه خوراک ورته میلو نه شو، وی دا شانتې هغه صدقه ورکوونکې چې د خلکو د ښودنکي دپاره د احسان دپاره ورکوي پیسې هم لاړې او اجر هم میلو نه شو. نو دا مثال الله تبارک و تعالی ورکوي. او هغه خلق کم خلق چې صرف د الله رضا دپاره صدقه ورکوي او خپل نفس مغلوب کولو دپاره صدقه ورکوي چې نه زه په خپل په چا احسان نه کوم نه په ځان احسان کوم، بلکې دا خو صرف د الله تعالی د هغه رضا دپاره کوم چې الله پې رانه راضي شي. کمثل جنة بربوة اصابها وابل فآتت اکلها ضعفین. نو وی د دا باغ په دې باندې به دا شانتې تر و تازګي راشي چې هغه به د یو په ځای ډبل دله هغه اناج ورکړي، هغه خوراک څکاک میوې به وله ورکړي. فإن لم یصبها وابل که چېرته باران پې اونم ورېده فتول صرف چاڼکوم د دې دپاره کافي ده، پوارم د دې له کافي ده چې معمولي اوبه دې هم وله ورکړي نو هغه باغ به بیا هم میوهداری، ځکه چې د الله رضا په دې کې ده. والله بما تعملون بصیر. چې څه عملونه کوئ ګوره د الله نه پټ نه دي، هغه هر یو عمل ته د انسان ګوري. مسلم شریف کی روایت ته نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای وی درې کسان داسې دي چې د قیامت په ورځ به الله د دې نه مخ اړی او د رحمت په نظر باندې به نه ګوري دې ته. په هغې کې یو سړی دغه دی چې کم سړی چاله صدقه ورکړي او سبا په احسان کوي، چاله لږې پیسې ورکړي سبا یې نه په مالت کې بچیم تنګې چې پلار له خو مې د بېګا پیسې ورکړې وې. دویم سړی نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم وی کم سړی چې دا ګیټو نه لاندې پنسي وي یا کمیس دومره اوږدي چې د ګیټو نه لاندې وي، وی ده ته به هم الله د رحمت په نظر نه ګوري. او دا نن سبا خلک دا فیشن ګڼي، جینکو پنسي اوچتې کړي دي او هلکان پنسي ښکته ځان پسې راکاږي، وي دا زموږ فیشن دی. حالانکې دا لویو ګناهونو کې ده، دا ګناه نه معاف کیږي. دریم سړی هغه یادوي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم کم سړی چې سودا خرڅوي د دروغو قسمونه په هغې باندې خوري. یاره دا خو قسم دی چې په دې باندې مې اغستی دی، قسم دی په دې به درکم، دا قسمونه په دې سودا کې د دروغو مه خوره، الله د رحمت نه محرومه کیږي. بله خبره نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای وی انسان ځان له هغه یو شیز خوښوي مسلمان
وی چې کم بهتر شي زی چې کم بهتر شي ستزان له خوخه بل مؤمن لم خوخ کا او د الله رسول ودا دعا غوښته وی الله وی مال په اخرنی عمر کې دا سر رزق را کې چې زه د چا محتاج نشم نوم هغه دعا د انسان د پارم پکار د چاغو کې په بل یو روایت کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وی دوه کسان قابل رشک دي خلق ګوري نو زړی ورته کېږي وی هغه سړی چې کم سړی مال الله د مال ورکړو دی لګیا دی د الله په لار کې خرچ کوي مړه بس وی الله را کړی دی د الله په لار کې ورکوم په مدینه منوره کې و په مسجد نبوي د صحن کې ناستو نو یو کس راته وی یاره د کس سره ملو شي هغه ټلیفون کې زه دلته ناسم څوک عرب و خپل بچیم په لوی لوی عہده کې مونږ چې لاړو نو هغه مونږ له خوراک سکاک تیار کړو خاص کر چای پخ کړی چې پاکستان خلک چای ډېر اسکي او د دې دا چای خوښ وي نو مورته دا خو نه شوړې نو دا بوړې وي دا ستاسو د پاره دي نو ماته څه کار دی ته څه کې دلته وی 46 سال وشو چې زه دلته خدمت کوم بس دا زما ځای دی وی چې کم مال الله را کړی دی وی زه جمع پونجي د پاره خپل مال نه اقدم هغه ټول مال د الله په دې ملمنو باندې خورم الله چرته زه فقر ته نه محتاج کړی وی چې څه مال راځي د الله د ملمانه راځي دلته د پیغمبر د روزي راځي وی بس زما هر ماښام دلته درستخان لګي نو څومره خوش قسمتي ده هغه مال ذخیره کو او دویم سړی هغه دی چې قابل رشک دی وی چې الله دله حکمت ورکړی وي علم ورکړي د هغې نه د خلکو ته فایده رسوي بخاري شریف کې حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای امام بخاری سے پدې باندې باب هم قائم کړی دی چې د جنت 8 دروازې هغه ذکر کړي دي په هغې کې یو باب الصدقه دی چې کم خلق صدقې ورکي په دې باندې به هغې ته داخلیږي او په روایت کې راځي وی دا صدقه به د قیامت په ورځ انسان د پاسه سوری شي هلته به نور دومره تیزي ګرمي به دومره تیزی چې د انسان خوله به د هغه وجود پورې پیوسته پاتې کیږي انخطې به خو چې صدقه د ورکړې ده نو دا به د سر د پاسه ولاړی په یو روایت کې راځي وی څلور کسان به داسې چې بغیر حساب کتابه به دي د جنت دروازو ته راوستی شي کله چې دی جنت دروازو مخې ته ودرېږي په هغې کې به یو عالم وي په هغې کې به یو هغه سړی چې کم سخي وي صدقې ورکوي یو به په هغې کې شهید وي یو به په هغې کې حجي وي دا څلور واړه چې دلته ودرېږي نو یو به وایي زه ولځم بل به وایي زه ولځم رب کریم به جبرائیل امین راولیږي وی لاړ شه د دې منځ کې فیصله وکړه کله چې حضرت جبرائیل علیه السلام راشي تپوس یې کوي وی څوک اول تک غواړي نو هر یو به وایي اجینه به تپوس کوي ته ولې اول ځې یاره مال مې هم خرچ کړی و تکلیف مې هم په ځان تېر کړی دی تکاوټ مې هم و لاړم حج مې وکړو د الله رضا دپاره هغه الله تقبل شو نو ځکه تک غواړم نو جبرائیل امین به درته فرمایي ښه چې ته تک غواړې حج نه ته څنګه خبر وې د حج فضیلت درته چا خولی وي دا خو راته عالم خولی وی د ادب و خیال نه ساتي وی بالکل عالم دی رانه مخکې شي دی دې لاړ شي بیا به مجاهد نه تپوس کوي شهید نه به تپوس کوي چې ته ولې تک غواړې اول یاره د الله رضا دپاره مې خپل ځان قربان کړی ځواني مې قربانه کړې وه شهید شوی وم د الله په لار کې نو ما وی چې زما حق زیات دی زه به اول ځم تا ته څه پته ده چې د شهید دومره لوی اجر دی چرته نه درته پته لګېدلې وه یاره ما خو عالم نه اورېدلي هغه وی د شهید ډېر لوی مقام چې کم سړی د الله په لار کې شهید شو الله به هغه له لوی مقام ورکوي نو یې ښه نه ده چې د عالم ادب خیال وساتي او بالکل ډېره ښه خبره ده بیا به دې سخي سړي نه تپوس وکړي چې ته ولې اول ته غواړې یاره الله نه ډېر راضي یم چې په دنیا کې ماله مال لا کړو او داسې مال چې ما د خپل د بچو د خولین وړی به اوچتوله فقیر له به مې ورکوله ضرورتمند له به مې ورکوله ما وی چې دا ذخیره شو دې ورځې ته مې انتظار و
چې زه به په دې ورځ باندې جنت په دروازه داخلېږم او صرف د الله رضا وه. او پیله مخکې هفته کې مې وی چې بهترینه صدقه هغه ده چې انسان دومره پټه ورکړي چې د هغه بل لاس هم ترې خبر نشي. نو په دې دوران کې به حضرت جبرائیل امین دې سخي ته وایي تا ته د سخاوت فضیلت چا بیان کړی وی جی ما ته خو عالم بیان کړی دی. نو بهتره نه ده چې عالم لاړ شي. وی بالکل عالم دی لاړ شي. عالم ته وایي زه دننه او نظم وی که د سخي سخاوت نه وی نو ما به دا دین څنګه حاصل کړی وی. که مونږ د دین دپاره وځو نو دا خلک اکثر صدقات ورکی زکات وغیره ورکی دا مدرسې څنګه چلی د طالبانو باندې څوک خرچي کی. اوس هم ډېر داسې خلک شته چې هغې وایي یاره زه به د اتو طلباو کفالت کوم، څوک وایي د لسو به کوم، د میاشتې د هغې کفالت کوي. نو دی چې کوي نو د عالم به ورته وایي چې که دا سخي نه وی ما علم نشو کولی وي زه دې سخي ته وایي چې جنت ته داخل شه. نو سخي به د ټولو نه مخکې ځي. دومره لوی فضیلت دی ده. نو دا مال چې کله مونږ له الله راکړي دا یو امانت وي مونږ اخیستی هم شي خو چې د الله په لار کې ورکړي نو دا انسان له فایده ورکړي. خو چې د الله په لار کې ورنکړي که یو سړی چېرته کیني په فضولیاتو کې په یو وخت باندې هغه په لکو روپۍ خرچ کړي نو د هغه پې پروا هم نه وي. خلکو ته ښایي چې وګوره ماله خو الله مال دولت راکړی. خو چې کله د الله په لار کې د جیب نه د 10 روپو لوټ روزي نو زړه یې درځېږي چې ورې کم که ورې نه کم. اصل مال هغه دی. شیطان زړه کې وسوسه چې چېرې دا سړی به دا مال نه خرچ کوي. صدقه چې کم سړی ورکوي ابوالفقیح اللیث سمرقندي رحمه الله فرمایي وی او خصوصیت دی یو خو چې صدقه ورکې نو د حلال مال نه به ورکې چې کم مال د حلال ګټلی وي که د حرامو ټول مال هم صدقه کې د هغې څه فایده نشته. دویمه وجه هغه وی مال چې کله ته چاله ورکې نو که لږ مال وي د هغې نه هم خلکو له ورکه. دا نه چې یو سړی وي زه به خامخا ډېرې دي نو ځکه به صدقه کوم. صدقه وایي دی ته چې سړي سره مال لږ دی د هغې نه به روچتې کې ورکي چاله. دریم نمبر چې سړی د صدقې ارادو کې زر دی ورکوي ځکه شیطان وسوسې اچوي نو د ده په اړه کې د هغې محبت پیدا شي واپس مال دولت ځان له کېږدي. څلورم نمبر د بخل نه به ځان ساتې چې بخیل نشي سخي به ځان نه جوړی مال به زر زر ورکې. پنځم نمبر پټ به ورکې. شپږم نمبر احسان به په چا نه کې. اوم نمبر چاله به اذیت نه ورکې چې صدقه دې ورکه هسې نه د هغې په بدل کې سړي له ته اذیت ورکې. د مال محبت داسې دی چې دا انسان نه آخرت هیر کی. حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ د ده ښځه وایي حضرت سعد بن عوف رضی الله تعالی عنها دی وایي یو ځل کور ته ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ راغو وی ډېر پریشان و. مې ولې پریشان یې وی ما الله سره پروت دی هسې نه په دې حالت کې مرګ رانه شي. وی مې دا کومه ګرانه خبره ده رشتهدار دې راوغواړه خاندان دې راوغواړه په هغې صدقه که. نو دا د ښه خبره وکړه. خادم یې ولیږلو ټول خاندان رشتهدار خلک یې راغونډ کړو نو په ټولو باندې مال صدقه کو. نو دا ښځه وایي مې خادم نه تپوس وکړو چې څومره مال یې صدقه کو. وی 9 لکه دینار یې صدقه که په دې وخت کې. یو ځل دی چرته امام غزالی رحمه الله فرمایي وی ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ له یو سړی راغو په دروازه ورته وواله چې رووته ورته حضرت وی 400 درهم را باندې قرض دی زر زر کور ته لاړو ولې روویسته ورکه چې څنګه یې وله ورکو کور ته لاړو په جړا شو. ښځه ورته وی چې مال پسې دومره خپه کېږي نو مه ورکوه صدقې. وی نه وی په دې نیم خپه وی خپه په دې باندې یم چې زما په ګاونډ کې سړی پاتې دی هغه دومره مجبوره شو چې هغه ما له دروازې ته ولې راغو ما پیله نه ولې دله نه دی وړه چې ما ته پته نه ده لګېدلې. په کار خو دا وه چې زه د ده حالت نه خبر شوی وی. بعضې وخت کې اکثر چې کله سړی پریشان وي د هغه چهره حل وي شکل یې حل وي چې دا سړی په دومره پریشانۍ کې دی. لاړ شه هغه نه تپوس وکړه چې یاره څه پریشاني دی دا. او موږ چې کله داسې سړی ګور نو موږ ترې لاره پنو چې بیا به څه مصیبت را باندې راچوي. صحابه و ایمان ځکه خو دومره لوی نه دی. حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ حسن رضی الله تعالی عنہ فرمایي یو ځل ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ ځمکه خرڅه کړه په 9 لکه دیناره باندې. حضرت عثمان صاحب ترې نه واخیسته. وی چې کله د شپې پیسې راوړې نو د شپې ټوله شپه نه دی اوده شوی. غلامان یې لګیا کوي دا د مدینې منورې په دې کوڅو کې کم فقرا دي کم مساکین دي ټول له دا مالونه ورکې. وی سحر منځه پورې وی هغه دا مال صدقه کولو.
نو د صدقې فضیلت مال غریبانانو کې تقسیم کې. خلک ډیر محتاج دي، ډیر داسې سفید پوشه خلک دي چې هغه چاته غږ نشي کولی، خو صدقه داسې هم نه چې نن سبا مونږ کومه ریاکاري شروع کړې ده، چاله به نیمه توړه وړې نه ابه د خوړو لایق نه لس به ورسره تصویران وکاږو، چاله به لږ غوړي نه ورکوو وی تصویر را سره وکاږه. دا لوی ریاکاري ده، د دې نه ځان وساتئ. الله دې موږ له په دې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله.